نړیوال تجربو ښودلی چې د نړۍ ستر قوتونه په خپلو بهرنیو سیاستونو کې د ریالیزم له تیوري کار نه اخلي، خپلې بهرنۍ اړیکې د زور، ځواک او تصادم په شکل عملي کوي او خپل موخو ته د رسیدو لپاره له هر ډول زورواکۍ کار اخلي. دغه زبرځواک هیوادونه پوځونه لري، اقتصادي زیرمې په واک کې دي او هغه هیوادونه چې دوی پکې خپلې جګړې او سیالۍ کوي رسنۍ پکې د حربې په توګه کاروي. کارپوهان وایي افغانستان د هغو هیوادونو له ډلې دی چې تازه له جګړې راوتلی او امنیت پکې ټینګ دی، او دا ډول هیوادونه زیات له دې ګواښ سره مخ وي چې د نړۍ د سترو قوتونو د سیالیو او نیابتي جګړو پر ډګر بدلیږي. دوی وایي د افغانستان حکومت باید له نړۍ سره د همغږۍ سیاست غوره کړي او افغانستان د هیوادونو له رقابتونو همداسې خوندي وساتي. هغه هیوادونه لکه افغانستان چې د درېیمې نړۍ هیوادونه دي، په دې هیوادونو کې تر ډېره بریده پورې د داخلي مشروعیت کموالی، کورنۍ بې ثباتي، د ناامنۍ د وسایلو او مسایلو شتون، او په لویه کې د جغرافیې په سر باندې د خپلو ګاونډیو هیوادونو سره تصادم، دې ته زمینه برابروي چې لوی قوتونه په دې وړو هیوادونو کې مداخلې وکړي. که چېرته افغانستان اسلامي مرکز مشران غواړي چې د نړۍ له زبرځواکونو سره د تصادم او د تصادف په ځای باندې د ملګرتیا، همغږۍ او د همکارۍ تګلاره ولري، ښه به دا وي چې د کور دننه مسایلو د حل لپاره لاس په کار شي. د کورني مشروعیت د ترلاسه کولو، د ولسي ملاتړ د ترلاسه کولو، له ولس سره د واټن د کمولو. سیاست پوهان وایي دا چې افغانستان د بیا ځلې لپاره د ځواکمنو هیوادونو د سیالیو او نیابتي جګړو پر ډګر بدل نشي، داسې پالیسۍ ته اړتیا ده چې په کور دننه ولسونو ته قناعت ورکړي او د هیوادونو هر ډول ګټې په متقابله توګه خوندي وساتي. دا چې افغانستان بیا د ځینو هیوادونو د جنګي سیالیو په مرکز بدل نشي، په کار ده چې افغانستان یو داسې کورنۍ او بهرنۍ پالیسي ولري چې هم د کور دننه ولسونو او ډلو ټپلو ته قناعت پی ورکړی وي او هم یې د نړۍ د هیوادونو سیاسي، اقتصادي، کلتوري، مذهبي او آن نظامي متقابلې ګټې چې دي هغه خوندي ساتلې وي. په ټوله کې باور دادی چې افغانستان له کابو 15 لسیزو نامنوی وروسته د لومړي ځل لپاره خوندي امنیت تجربه کوي او د دې وضعیت دوامدار ساتلو لپاره په کار ده چې ولسونه خپل شي. د چارو شنونکي وایي هغه مهال چې مغرض هیوادونه له افغان حکومت د خپل ولسونو ملاتړ درکړي، نو بیا د مداخلې جرأت نشي کولای. امارت اسلامي باید ملي یووالي سیاست غوره کړي او هڅې دې وکړي چې د ټول ولس مشروعیت ترلاسه کړي تر څو نړیوال متوجه شي چې د امارت اسلامي څخه په قاطع توګه ولس ملاتړ کوي. بیا نو د نړۍ هیڅ هیواد یا ګاونډي هیوادونه نشي کولای پر افغانستان باندې سیاسي یا نظامي یرغل وکړي او یا نیابتي جګړو ته په دې هیواد کې دوام ورکړي. د افغانستان اسلامي امارت بیا له وړاندې ویلي چې بهرنۍ سیاست اقتصاد محوره، د هیوادونو ترمنځ انډولیز او بې پرې دی او پکې هیڅ هیواد د بل په پرتله وړاندېوالی او شاته والی نه لري.